فلاش فیل یو د ټولو بهترین فیچر چې مایکروسافت اکسل کې زما ډېر زیات خوښېږي هغه فلاش فیل دی. تاسو په دې ویډیو کې وګورئ چې فلاش فیل په واسطه باندې موږ څومره په اسانۍ کولی شو د یو کالم څخه ډیټا بیل کړو. د مثال په ډول موږ په یو کالم کې مکمله ډیټا لرو، د هغې څخه موږ منځني درې عددونه رااخلو او بیلوو یې په بیل کالم کې، یا د هغې څخه اولنۍ درې حروف رااخلو هغه بیلوو. دا د مایکروسافت اکسل یو د ټولو د قوي ترین فیچر دی چې ډېر زیات موږ تاسو په عام حالت کې څخه استفاده کوو. دغه فیچر چې اوس موږ تاسو د مایکروسافت اکسل وایو، د دې څخه موږ تاسو په روزانه په خپل دفتر کې یا همدارنګه په روزانه ژوند کې ډېره زیاته استفاده کوو او ټول ډېر زیات د استفادې وړ دي. اوس دپاره موږ تاسو داسې ځونه ډېر په اسانۍ باندې زده کوو، خو کله چې موږ تاسو ایڈوانس اکسل ته ولاړ شو چې اکسل څنګه موږ په محاسبه کې استفاده کوو، نو بیا دغه سیزونه چې اوس موږ تاسو زده کړي دي یا زده کوو، دا هلته ډېر زیات موږ تاسو ته په درد خوري. فلاش فیل، فلاش فیل څه ته ویل کېږي؟ ګورې، فلاش فیل چې موږ تاسو کله ترسره کوو په ایڈوانس درسونو کې دا موږ وایو، یعنی په راتلونکي درسونو کې د خیره چې کله موږ تاسو د مایکروسافت اکسل سره ډېر زیات آشنا شو، فنکشنو ته ولاړو، فارمولونو ته ولاړو، هلته به انشاءالله دا ټول زه تاسو ته تشریح کوم. اوس موږ تاسو د مایکروسافت اکسل په سمپل حالت کې، یعنی په ابتدایي حالت کې یو. همیشه که تاسو زما نور شرینګونه وګورئ یا کلاسونو کې که تاسو چیرته ما سره یاست، لومړی موږ کوشش کوو، هڅه کوو هغه سیزونه زده کوونکو ته مخ ته کېږدو چې هغه سمپل سیزونه وي، هغه اسانه سیزونه وي. نو فلاش فیل چې دی د مایکروسافت اکسل یو د ابتدایي عنوانونو د جملې څخه دی چې موږ تاسو څنګه کولی شو د دې څخه استفاده وکړو. د فلاش فیل مطلب څه دی؟ ګورې، دلته ما تاسو ته تقریبا اووه مثاله ځای پر ځای کړي دي. په دې اووه مثالونو کې موږ تاسو د فلاش فیل استعمال ګورو. فلاش فیل یعنی په یو ټاک سره ډایریکټ مکمل کالم فیل کول، دې ته فلاش فیل ویل کېږي. تاسو وګورئ، دلته زه یو پروډکټ کوډ لرم. فرضاً یو پروډکټ دی زموږ په بازار کې 0-15-20 سل. دا د دې څه شی دی؟ دا د دې کوډ دی. د دې کوډ څخه زه غواړم فرسٹ فور ډیجټس، یعنی مکمل د دې 4-15 کوډ چې دي، د دې 15 کوډونو څخه زه لومړني 4 ډیجټس یا 4 عددونه یو ځل دلته فیل کول غواړم. نو دې دپاره ګورئ، موږ راځو لومړنی کوډ لیکو. لومړنی کوډ اول 4 حروف دلته وګورئ، زر مې ولیکل. بیا د دوم لاندینی سل ته راځم او د خپل کیبورډ څخه کنټرول ای ګورئ، کنټرول ای زه پریس کومه. 101 102 103 104 دغه 4 اولنی ډیجټ څخه څنګه کړل ماته راواخیستل. دا د کنټرول ای یا د فلاش فیل یو مثال دی. دویم مثال ته راځو. په دویم مثال کې لاس 3 ډیجټس غواړو چې د اخرنی 3 ډیجټس لکه 101 102 103 104 دا څنګه کو راواخلو. نو په لومړني سیل کې موږ لیکو سیل لاندې سیل ته راځو، د خپل کیبورډ څخه کنټرول ای پریس کوو. کنټرول ای لک، واو، ګوره اوس دلته غلط شوه. د دې لپاره چې موږ تاسو د ډېر په دقت سره وکړو، لومړنی سیل کمپیوټر غلط دی. کمپیوټر وایي که دا ماته دا لومړني سیلونه ښیي، خو دا لومړني عادت ښیي. موږ راځو لومړی سیل کې ورته سیل لیکو، په دومهم سیل کې دغه 102 ورته لیکو، ځکه کمپیوټر بیا غلطیږي دا سل رااخلي. نو موږ ورته لیکو 101. نو اوس وګورئ، کنټرول ای چې زه پریس کوم، 102 103 104 په اتومات ډول باندې د هماغه سیل څخه رااخلي، موږ ته په دې سیل کې فلاش کوي، دې ته فلاش فیل ویل کېږي. دریم مثال ته راځو. منځني 3 ډیجټس غواړو، د 105-15-30-94 دا غواړو چې دلته فلاش شي. نو موږ تاسو 105-15 لیکو، لاندې سیل ته راځو، کنټرول ای، واو، 105-30-94-300-300-800-800 دا ټول څنګه کړل؟ موږ ته فلاش کړل، په خوی طرف کې راوایخیستل. لاندې راځو یو بل مثال ته. په دې مثال کې موږ تاسو ته دلته ډیز دی، مانډے، ټیوزډے، وینسډے، تھرسډے، فرایډے، سټرډے، سنډے.
غواړو فرست الفابت، غواړو چې د دې ام ټي ډبلیو ټي دا څنګه کور واخلو. نو لومړی موږ تاسو په لومړی سیل کې ام لیکو، لاندې سیل تر ازو کنټرول ای فلاش فیل پاور تاسو وینئ، ام ټي ډبلیو ټي اف اس اس د مکمل څنګه کوي را اخلي موږ ته. صحیح ده. دویم فرست ټو الفابټس، غواړو چې د غلمړي دو الفابټ را واخلو. نو په لمړي سیل کې موږ لیکو ورته ام او، لاندې را کوزیګو دویم سیل ته کنټرول ای. تاسو ولیدل چې ټي یو وی ای ټي اچ اف ار اس ای اس یو د دوه دوه لمړني الفابټ سه موږ ته را واخیستل. صحیح ده. لاست ټو الفابټ، بل مثال کې موږ تاسو ګورو چې اخرنی دوا الفابټ ماته را واخله. نو په منډه کې کوم وګورو اول اخرنی دوا الفابټ چې دی ای واي دی، ای واي به ولیکئ لاندې به را کوز شئ کنټرول ای. تاسو ولید اوس دلته دز ناو اټس کم د ټریکی پوینټ. اوس موږ تاسو باید په اصلي خبره باندې ځان پوه کو. اصلي خبره څه ده؟ ګوره لومړی کې ما ورته په منډه کې ای واي را واخیست، دا اخیری ای واي را واخیستل په همدې شکل سپلټ کوي. دلته وګورئ لاندې چې را کوز شي، یعنی چپ طرف ته څو حروف پرېږدي، یو دوه درې څلور اخیری دوه راخلي. دلته هم داسې کوي، یو دوه درې څلور پرېږدي ډی ای واي راخیستې، دلته یو دوه درې څلور پرېږدي ای اس ډی ای واي راخیستې، همداسې تر اخره پورې. خو موږ غواړو چې داسې ونه شي. نو څه کوو؟ لومړني سیل ته راځو، دلته ورته لیکو ای واي، دویم سیل کې هم ورته ای واي لیکو، یعنی د دویم سیل هم اخیری راواخله، د دریم سیل هم اخیری راواخله. نو اوس ورته کنټرول ای وو لیکئ تاسو، اخیری ای واي، ای واي څنګه که ډیر په دقت سره څنګه که راواي خسته. همداسې کولی شئ تاسو اخیری درې ډیجټس په مختلف ډول باندې موږ تاسو د فلش فیل څخه څنګه کولی شو استفاده کولی شو. ملګرو فلش فیل یو د بهترینو فیچرز د مایکروسافټ اکسل څخه دي چې موږ تاسو دلته زده کړه. دا چې موږ تاسو کله اډوانس ټاپکس ته لاړ شو، هلته چې موږ تاسو قوي محاسبه کوو، بیا هلته ډیره زیاته استفاده کولی شو. دلته یو بل مثال دی. فرست فرزن، لومړی نوم لیکل شوی عبیدالله احمد کلیم وهاب. سیکنډ کې لیکل شوی فرزن د دې تخ عبیدالله شان، احمد الله خان، کلیم آصفی، وهاب حسن. کدا موږ غواړو چې یو ځای کو، څنګه کو؟ یو ځای کو، لکه عبیدالله شان یو ځای شي، همداسې بیا د کنټرول ای فلش فیل په واسطه باندې اتومات ډول باندې د نور نمونه هم څنګه شي، یو ځای شي. نو ګورئ موږ تاسو دې دپاره په مایکروسافټ اکسل کې یو فرمول استعمالو، یو فنکشن استعمالو چې هغې ته کانکټنیټ ویل کیږي. خو کانکټنیټ فنکشن یا فرمول موږ تاسو اډوانس ټاپک دی، تر اوسه موږ تاسو په سمپل دریم څلورم درس مو دی. نو دلته اوس موږ تاسو د فلش فیل څخه ډیر خوندوره استفاده کولی شو. هغه په دې ډول باندې چې زه دلته لیکم عبیدالله، او بیا د خپل کیبورډ څخه هایفن دغه ډیش خوندې علامه دا لیکم، دلته ورسره لیکم شان، او بیا د کیبورډ څخه لاندې سیل ته راکوزیږم کنټرول ای. تاسو ولیدل مکمل ډول باندې احمد خان، کلیم آصفی، وهاب حسن، دا څنګه کړل موږ ته دلته راوستل.